د کابل ښار ولایت د کلتوري چارو ریاست لوري د ګلبهار ګروپ شرکت په مرسته د ښاري ښکلا د یوه سمبول د جوړولو چارې بشپړې او ګټه اخیستنې ته وسپارل شو. د کابل ښار ولایت د کلتوري چارو رئیس قاري ولی ګل جواد وویل چې د ارزول شویو پلانونو له مخې کابل ښار ولی په دې هڅه کې ده څو د کابل ښار په بڼه کې مثبت بدلون راولي. د نوموړي په وینا د ښاري ښکلا پروګرامونه د تاریخي، ملي او کلتوري ارزښتونو د ساتلو په موخه د ښار په نومو سیمو کې پلي کیږي. همشهریای عزیز کابل، خوشبختانه که امروز یک بار دیگر یکی از افتتاح زیبایی های شهر کابل را داریم. همشهری های عزیز کابل ما در گرد ما جمع شده و ما افتخار میکنیم که همه روزه یک خوشبختی را تقدیم هموطنان و همشهری های عزیز کابل خود میکنیم. شاروالی کابل متحد و مصمم به زیبایی های شهر کابل است. برنامه های زیربنا بسیار جدی تحت کار است. ان شاء الله العزیز که به زودترین فرصت صاحب یک شهر زیبا با فرهنگ نزیب و سرسبز را داشته می باشیم ان شاء الله. د کلتوری چارو رئیس لهغه ملي سوداګرو او پانګوالو چې تر دې دمه یې له کابل ښار ولایت سره د ښاري ښکلا پروګرامونه په پلي کولو کې برخه اخیستې ده مننه وکړه. په دې درې لارې کې له داخلي تولیداتو څخه په ګټه اخیستلو د شپږ متره په لوړوالي او د درې متره په پلنوال د شاوخوا 800,000 افغانیو په ارزښت د ښاري ښکلا یو سمبول جوړ شوی دی. د ګلبهار ګروپ شرکت مرستیال غلام رباني رباني وویل چې ګلبهار ګروپ د کابل ښار ولایت له پروګرامونو او پلانونو ملاتړ کوي او په راتلونکي کې به هم له کابل ښار ولایت د ښار د آبادۍ او ښکلا په برخه کې مرسته وکړي. Thank you.